السلام عليكم زعما خوكم من نوار دوستانو مرګرو نن زه په خپل ريم ګول رحمان تاسو ته مخاطب يم او راغلی یو په ټور باندې یو څو محفلونه دي په دوه قطر کې او ما سره ډېر خوږ غرور مې ناست دی لال شیر سنگر او الله دې خلل یې خوشحاله اوسي چې هر ځای کې زما صفت کوي زما یادګیر نه کوي او زه ډېر ته متاثر یم خوږ غرور مې دی او مینوارو ته یو څو مصرې ډالۍ کوم نو انشاءالله خوښ به شي او دا زه او دا زما ورور لال شیر وسلام ډېره مننه Thank you.